ډیر خلکو سره په زینونو کې دا سوال دی چې د عرفات ته د عرفات ولي وایي، د دې وجه تسمیه څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا ډیر مهم سوال دی او ډیر زیات کیږي، وای د عرفات ته عرفات ولي وایي. لکه مثال کې تور یو ځمانه واجی ته پوس وکوي و د کعبه کې چې دا رکن یمانی چې ورته وایي، د ته رکن یمانی ولي وایي، یا د مزدلفه ته مزدلفه ولي وایي، یا د مینا ته مینا ولي وایي. نو د عرفات د تسمیه په وجه کې یا د نوم د په وجه کې علما تقریبا څلور اقوال ذکر کړي دي. یو قول دا ده چې دلته ادم علی السلام او د کوم بیبي چې وا حوا علیه السلام هغه دواړه سره یو ځای شو او یو بل سره دلته تعارف وشو. د مفسرینو یا د علما په دې کې مختلف اقوال دي. په یو ضعیف حدیث کې راغلي دي چې آدم علیہ السلام جو دا په هند کې راخته شو د اسمان نه چې کده رب العالمین راخته کو، او حوا علیہ السلام چې واغه په جده کې دا و چې دا جده چې ورته ویل کېږي، په دې وجه وای دا دلته راخته شو. بیا دلته په دې عرفات کې سره یو ځای شو، چې کله یو ځای شو نو چې یو بل سره و پیژندل، د دې وجه نه ورته عرفات ویل کېږي. دویم قول پکې دا ده چې یعنی د معرفت سره د معرفت ته عرفات دا عرف او د معرفت نه ده. دویم قول پکې دا ده چې په دې ځای کې ابراهیم علیه السلام ته جبرائیل علیه السلام د حج احکام ورپېژندلی وو، د حج احکام یې د دې ځای نه شروع کړي ورپېژندلی وو، په دې وجه ورته عرفات ویل کېږي. یو بل وجه تسمیه پکې دا ده، هغه وایي چې دا د عرف څه ده، او عرف ویل کېږي الطیب یا خوشبو ته، او دا چې دا ځای هم چونکې چې ډېر مقدس ځای ده او دلته ډېر زیات فضایل لري، نو په دې وجه دې ته عرفه ویلې کېږي. یو بل قول پکې دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هم دلته جبرائیل علیه السلام دا مناسک ورخودلی و، خو قول چې دی څه کمزور ښکاري، ځکه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مخکې هم د دې ځاینو عرفات. او یو بل قول پکې دا دی چې عرفات ورته په دې وجه وایي چې یتعارف فیها الناس، دا هغه ځای دی چې خلک پکې دلته یو بل سره معرفت لري، لري خلک راغلي یو بل سره تعارف پیدا شي. او دا ډیر به تاسو ته پیښ شوي چې کله په عرفات کې سړی یو کس وویني، بیا ډیر محبت یې ورسره ورسته، بیا تعلق ورسره ژوند دی او تعلق ورسره جوړ شي، ملګری دی، په دې وجه ورته عرفات ویلې کېږي.